اچھا پریویس لیکچر کې مونږ را رسیدلی لاګین پورې مونږ وی چې موږ یوزر نیم پاسورډ ورکو او لاګین کلیک کو کس به لاګین شي نو لاګین سره موږ څه کړی دی ځکه یو موږ لاړ شو چې کوم زموږ مین اکټیویټي دا غي ته لاړ شو او بل موږ د دې کې دا سیشن کریټ کو مطلب ډیټا د یوزر چې کوم دا سیو کو خو مسله دا چې اگر ډیټا چې کوم دا هغه نه سیو کیږي یا فایل چې کوم دی هغه نه جنریټ کیږي فایل کې د شیرډ پریفرنسز جنریټ شونه هغه ته بیا په دې کې چې کوم زموږ اپ ته په ډیټا کې هغه ښکاري دا غي ریزن دا چې موږ کله دې کې د یوزر کریټ کو نو موږ ډیټا ایډیټر کې پټ کړی دا خو دلته کې یو لاین موږ پاتې شوی دی او هغه د ایډیټر ډاټ کمیټ تاسو ګورئ تاسو دا میتھډ نه کال کړی دا ډیټا چې کومه دا سیو کیږي نه اوس کو دوباره زه دا اپ لانچ کوم او موږ لاګین شو ځل بیا نو دې کې به موږ سره بیسیکلی دا شیرډ پریفرنسز فایل جوړیږي نو به سی یوزر prefs.xml نو دا مسله چې کومه دا به حل شي دا ډیټا ولې سیو کو ځکه چې نیکسټ ټایم زه راځم نو پکار چې دی بیا مونږ یوزر نیم او پاسورډ نه غوډي دی ډایرکټ لاګ ان وي او که دا ډیټا نه وي سیو نو بیا خو د دوباره لاګ ان غوړي بیا هم نه جوړي څوک وسره بهرحال اوس پکار چې د شیرډ پریفرنسز چې کوم هغه فایل دی هغه دی جنریټ کی څنګه ریفریش خانوم سره دا شیرډ پریفس فایل راړو ټیک ده دا ولنه کې اصل کې دا دلته نو سینکرونایز کوو دا نه پس دا فایل د جنریټ کو او دا یې لیکل دي یوزر پریفس کدا زه دې نه کاپی کوم یا سیو ایز کوم پر ډیسکټاپ باندې ډیسکټاپ کوم دی یوزر prefs.xml ټیک ده او دا زه دلته کې وګورم نو full name محمد کاشف پاسورډ دا دی یوزر لاګډ ان دا بولیان ویلیو دا یوزر نیم کاشف دی او د یوزر آی ډی چې دا 3 ده نو بیسیکلی دا د سٹور کې ان فارم اف هاش میپ ما کی ویلیو پیرز دی ټیک ده لکه دا کی دا فل نیم او دا موږ د څه په تھرو کړی دا موږ دلته ټول د کوډ په تھرو کړی دی کته دا یوزر کیو ګوري editor ډاټ پټ بولیان یوزر لاګډ ان ټرو صحیح ده کنه نو دا ټول ویلیوز هم د کزین را روان دي آی ډی دا فل نیم دی یوزر نیم دی پاسورډ دی دا ټول انفارمیشن مونږ په دې فایل کې سیو کړل ټیک ده اوس دا مولې سیو کړل د دې موږ ته ضرورت راځي لکه بعض اوقات موږ د کس پروفایل کتل غواړو یا پاسورډ چینج کول غواړو ډیر کارونه کولای شو هغه د پر د انفارمیشن زوم پکاري ټیک ده کنه ها اچھا موږ شو لاګین شو نو موږ دا مین اکټیویټی رااله اوس مین اکټیویټی کې سکول دی بیسیکلی موږ سره یو لیست ویو ده اډیټ ټیکسټ دی او بټن کلیک باندې وزره ټاسک ډیټابیس کې اډ کوم نو پیله خور دی دا کمپلیټو چې کوم دا لاګین ما دې نه کلوز کو او یوزر هم ما کلوز کو او دا ما کلوز کو زوم کارو سره دی مین اکټیویټی سره دی ریسورسز layout او دا مین اکټیویټی نو په مین اکټیویټی کې اچھا مونږ صرف د بټن کلیک ډیفاین کړی دی چې کله په بټن باندې کلیک شي نو دا غي اون کلیک کې ما اډ ټاسک کړی دی نو زموږ د لیست ویو دا کوم پکار دی
بلکې فرست اف اول د څه کو چې ډایرکټ مونږ ډیټابیس کې ډیټا سیف کو داغه نه پس بل لسټ یو سره راکاږو صحیح ده نو زه پر د ټیکسټ چې کوم دغه دا جوړوم سوي edit text ed task name ټیک شو خبره او چې کله دا بټن کلیک شي نو سو کا دغه نه ټیکسټ وچت کا خپل دا ریفرنس زون جوړو غوړي find view by id r.id.ed task name او string task name is equal to ed task name dot get text dot to string ها کله چې موږ ټاسک اډ کوو نو ګور چې موږ ټاسک سره څه اډ کوو ټیبل ټاسک نو پدې کې یو موږ سره یو د ټاسک آی ډي دا خو پرایمری کی او اټو انکریمنٹ دا وز نه را لګم زبر د ټاسک نیم را لګم هغه الریډي موږ د ټیکس اډیټ ټیکس نه اوچت کو او بل به د یوزر آی ډي راځي چې کوم یوزر لاګ ان دی ٹھیک ده نو هغه آی ډي بونګ څنګه دا کو هغه آی ډي بونګ د څه کو چې کوم دا کلاس دی یوزر سیشن منیجر په دې کې به یو دغه جوړ کوم یو میتھډ public user get logged in user د دې میتھډ څه کار دی د دې میتھډ کار دی دا مونږ ته یو یوزر واپس کی هغه یوزر چې کوم الریډي مون سره لاګ ان دی صحیح ده نو دا انفارمیشن هم سره په شیرډ پریفرنسز کې دی کنه د شیرډ پریفرنسز نه مزوس انفارمیشن روشتوما هغه نه مزه د یوزر آبجیکټ جوړوم او هغه دا میتھډ ریټرن کوي صحیح ده لکه به زبر د څه کوم چې int id is equal to shared preferences dot get int صحیح ده او کی صدا util.key user id کلیر شو خبره او ان کیس کنه وینو بیا زیرو واپس که خو د خو پته راشه دا کس خامخا به لاګین نو اره به دا میتھډ کال کوم زه کوم د شیرډ پریفرنسز نه انفارمیشن روشتوم پهله به ما پټ کړو او زه د عمده هغه فایل نه انفارمیشن روشتوم نو دا ته چې get int او کی صدا کی user id کاشف کوی شو string full name shared preferences dot get string util dot key full name او کله وینو نل ورته پاس کا string username shared preferences dot get string util dot key username string password is equal to shared preferences dot get string util dot key password ठीक ना उस वजह से ना user object create कम सिंगा वाले create कोमा user is equal to new user और id full name username password clear شو خبره او return user حالانکه زموږ صرف id پکار ده خو زه دا ټول مکمل یوزر واپس کوم ان کیس دا بیا زما پروفایل کې پکار دی یا چینج پاسورډ کې پکار دی نو ما سره ټول انفارمیشن وی ویلکم میسج سره یا بالکل د سیم هم کولې شو چې کله دا دغه لانچ چې دلته کې راځي چې ویلکم مستر کاشف چې کم کس لاګین دی هغه ته ویلکم میسج راشي نو زکه زموږ د انفارمیشن پکار دی چې کم سره کرنټلی لاګډ ان یوزر دی صحیح ده نو زه به اوس کوم په مین اکټیویټي کې دغه کې به یوزر ډیفاین کما یوزر
او چونکه د یوزر سیشن منیجر دا هم پکاري object زګر دا غي په ذریعہ بزوانه دا میثډ کال کوما ډاٹ get logged in user صحیح ده او بل زموږ څه شی پکار دی user id نو زه دلته راغلم نو دلته کې ورته وایم چې user session manager is equal to new user session manager او context ورته ما this pass کو او وایم چې user is equal to user session manager dot get logged in user ټیک شو نو دا هم سره یوزر دا مکمل ډیټیل پدې کې دی اوس کته زه آی ډی روشته ما نیم تر روشته ما هر یو شیز ماته ملاویږي user id is equal to user dot get user id صحیح ده کته راځي نیم هم روشته ما string full name is equal to user dot get full name ٹھیک ده او get support action bar dot set title welcome plus full name نو دا full name موږ کوم ځای کې ډسپلی کوو دا full name به زه په دې ځای کې ډسپلی کوم welcome او full name به راشي صحیح شو خبره کدا زه ریفریش کوم نو څه کېږي که موږ لاګین شو نو لاړ شو مین اکټیویټي دی که نه نو زه هغه انفارمیشن ډسپلی کوم چې دا پلان کې کس چې کوم دی دا لاګین دی کرنټلی بلوم سره کوم یوزر دی د کاشف نه علاوه لکه یو علی دی او یو عابد رایډ دی ٹھیک ده نو د علی سره به لاګین شو لاګ ان علی او پاسورد دا چې ویلکم محمد علی دا نیم رالو او آی ډی هم موږ روشته کړی دا خو آی ډی ما چرته سٹور کا آی ډی ما په دې کې سٹور کا صحیح ده اچھا نو ما سره یوزر آی ډی هم شته او ټاسک نیم هم شته اوس کول دی چې کوم دا ټاسک ټیبل دی دیتا دا لګل دی او د لپاره پی ایچ پی سکرپټ هم الریډي موږ سره شته د PHP script لومونو ورکړی دی add task نو this receive کوي د task name receive کوي او د user id receive کوي in the form of a post insert into this table task name user id دا values دي او کله insert شي نو موږ ته واپسې کې څه ملاويږي last insert id صحیح ده دا موږ ولې واپس کو دا خبره هم لږ سات کې بیا کلیر شي او که انزرشن اونې شي نو موږ ته به څه ملاویږي فیلډ چې انزرشن اونې شو ښه نو پهله خو چې کوم دا دغه دی ایډ ټاسک که تاسو ته یاد نو هغه یو فایل جوړ کړو په کې موږ ټول کانسټنټس ډیفاین کوو په دې یوټیلیټي کې یوټیل په نوم باندې نو دې ځای کې موږ یو آر ال ډیفاین کړی خیال هم دی نو زه وایم URL add underscore task او د دې په ځای شي add task.php او دین علاوه چې کوم کیز دي لکه کی وزوم وسوي task name control C او control V key task name او د user id هم سره already شته او یو د task id هم جوړو ځکه چې دا بیا زموږ په کاري جی ولا څه کوېسچن شته دا attribute کې جمله د PHP ته exactly same به سره ساتي لکه دلته کې موږ لیکلې دي د task underscore name نو چې کله ته د انډراید نه رالګي نو ته هم دا task underscore name دا کې کدا او هغه مختلف وي نو بیا مسله جوړيږي صحیح ده کنه چې کوم ته پوسټ کې ورته لګي او یو آر ال هم موږ ډیفاین کوو نو بس اوس راځو او په دې کې څه کوو د زنوږ ریکوست کیو جوړو ریکوست کیو is equal to volley
dot new request queue or the context show bia string request is equal to new string request dot method dot post util dot url add task او بیا دیزه کې new response listener دیزه کې به کاما واچي او بلګي new error listener او چونګه مور د دوا دغه پاس کو نو دلته کې به انټر کې او دا brackets به واچي او دې په دې end کې به دا واچي او دیزه کې بلګي چې get params دا یو میثډ دی دا به override کې دا params چې دینو دا به همیشه زی وګوره د دې میثډ چې کوم ریټرن ټایپ ته هغه هاش میپ ته string نو حالانکه موږ سره یوزر آی ډی انټ ته خو موږ in the form of a string واپس کو نو دې کې زه یو map define کوم string map is equal to new hash map او map dot put no util dot key task name دا task name د کوم ځای نه رالو دا چې کوم ما دا edit text نه دی ذکر وشت کړی دی صحیح شولا او بل یوزر آی ډی کومه چې څنګه دا اپ مطلب دې ځای ته موږ راشو نو هغه همغه دغه نه روچت کو دا shared prefix نه دلته ته زه ما map.put util.key user id string.value of دا څه کومه دا user id convert کوم string ته او دې ځنه دا map ز ریټرن کوم کلیر شو خبره اوس ماته په ریسپانس کې څه ملويږي یا هو ملوشي فیلډ نو که فیلډ شو بس بیا خبره ختمه نه شي ټاسک اډ نه شو سم مسله پکې اذروایز ماته به د ټاسک د لاست انسرټډ ټاسک آی ډی به ملایوي ٹھیک ده زه ورته وایم چې if response dot equals failed د دې څه مطلب دی failed مطلب ټاسک اډ نه شو else کې به فعلا یو ټوسټ ډسپلی کو چې ټاسک اډډ پلس او د ریسپانس کې تاسو سره وسوي دا غي آی ډی برای چې لکه دا ټاسک اډ شو نو یو اخري پوینټ دی کې هم پدې چې د کیو ته بس اډ کې request queue.add request کدا ته اډ نه کینستا ریکوست نزي سرور ته grande no problem maybe change custom value of user بس دا shared prefix نه سٹور شوی بیا کاشف او دا پاسورډ شو لاګین شو نو ویلکم محمد کاشف مطلب چې صحیح کس لاګین دی او دلته کې لیټس سي complete android course او دا ز اډ کما نو ټاسک اډډ او دا آی ډی سره لا 1 رااله نو اوس کومه د دې ډیټابیس ته راو شو دی چې دا براوز کو نو ورا ټاسک آی ډی 1 ټاسک نیم دا او یوزر آی ډی 3 ولې ځکه چې د کاشف چې کوم آی ډی دا هغه 3 دا currently logged in user دا خو انټیجر دی صحیح ده اصل کې ته خو دلته رالېږي کنه سورته وي د PHP سکرپټ ته نو دلته کې هغه in the form of a string راځي خو ډیټابیس کې هغه as an integer پروت دی صحیح ده نو دغه کې کنسپټ کلیر شو کنه اچھا اوس لیټس سے یو بل ټاسک هم اډ کو بل د څه ضروری کار دی وایا visit home دا بل ټاسک اډ شو صحیح ده اگین دا سوق دی دا یوزر آی ډی کلیک شو کنه یار یوزر آی ډی 3
نو دا ټاسک 1 هم د دې او ټاسک 2 هم د دې. اوس کې یو بل کس لاګین شي لکه لیټس از لاړ شم بیک او دې ځنه علي لاګین شي پاسورډ هم دا دی او دې سره ټاسک اډ کې لکه چې لیټس سے بای میک بک او دا د اډ کو نو ټاسک اډ شو خو دې ځکه به آی ډي 1 دا د یوزر ځکه چې علي لاګین دی نو مطلب اوس لکه زما د اپ مختلف یوزرز دي او د مختلف دغه نه لاګین دي ډیوایسز نه هوستا دغه بعد هغه صحیح راځي پریفرنس د هر کس په موبایل کې خپل ایگزیکټلی د هر چا موبایل با خپل پرایویټ شیډ پریفرنسز وي لوکلی دا په موبایل کې به پروت دي نو در څو پورې هغه پروت دی اوس د کې مسله دا ده مونږ سره څوک لاګین دی علي لاګین دی کنه چې زه بهر ته وزم وتم بهر ته او دا اپ زه دوباره لانچ کوم دی بیا مانه لاګین وړي زم چې دا شی دی کې نوي چې علي لاګین دی بس ډایرکټ دی لاګین وي خبره کلیر ده نو سره پهله کم اکټیویټي راځي دا سپلیش راځي کنه نو زه به د سپلیش کې وګورم چې په دې شیډ پریفرنسز کې څه شته او کنه شته که خیال هم کړي پای کې یو بولین ویلیو سیف کړی دا او فایل ما کلوز کو نو داسې کو زرا لم دلته او دې کې یو میتھډ جوړوم public boolean is user logged in نو دا میتھډ هم تاسو ریټرن کړئ boolean value ریټرن کړئ کنه یا true یا false صحیح ده نو زه ورته وایم boolean status is equal to shared preferences dot get boolean او برما کوم کی ډیفاین کړی و user logged in دا کی دا او default value ورته false ورکا لکه کس لاګین وي خو true وي او کني نو بس بیا هغه سیټ نه وي نو بس false وي او دا دې زنه ریټرن کا status status خبره کلیر ده کلیر ده کنه دا میتھډ بزوس کال کم په سپلیش کې او وګورم چې دا کس الریډي لاګډ ان دی کنه د نه ماده ټرو یا فالس ملوي کو ټرو از به ډایرکټ مین اکټیویټي ته واسطم ټیک ده وای نه شو یار پرې شو دا کنفیوز پدې شو چې دا یوزر لاګین چې کوم نه ته ToDo پلس چورکلی یې سره لینک خونه دی دا ګوره دا از یوزر دا خو یو میتھډ دی جست یو میتھډ دی صحیح ده او دا جست هغه دلته کې کی ما ډیفاین کړی و یوزر لاګډ ان اصل کې دا چې کوم کی ده کنه یوزر لاګډ ان نو دې کې تاسو هم ویلو په شیډ پریفرنسز کې ډیټا ان د فارم اف کی ویلیو پیرز وی دا یوزر لاګډ ان دا کی ده او دا ویلیو ده دا هغه کلاس سره تاسو چې خپل جوړ کړو چې بیا مو دا ګیټرز او سیټرز او سیټ کړئ سره لینک نه دی نه د دې هغه سره څه تعلق نشته دا پیورلی زوم په یوه کې دی شیډ پریفرنسز کې دی صحیح ده د یوزر چې کوم کلاس دی هغه سره د تعلق نشته ماډل چې کوم کلاس دی هغه کې جست آی ډي فول نیم یوزر نیم پاسورډ صحیح ده دا به صرف او صرف موږ دا ګورو چې لکه دا یوزر لاګډ ان دی او کنه دی چې یوزر لاګین شو شیډ پریفرنسز ته موږ یو لاګین بولین ویلیو لګل ټرو او چې کله چې کوم صرف اټریبیوټ ته واپس وکړو چې شته کنه چې ټرو یا که فالس دی خدای به موږ لاګ اوټ کوم چې مین اکټیویټي کې زه لاګ اوټ کوم دا به موږ فالس کو وینه شو اوس خو چې اصل کې چې اوس کوم سټپ وکم نو به همیشه بیا تا لاګین کوي بس ته یو ځل لاګین شوي نو بیا به ډیفرنٹ یوزر څنګه لاګین کوي دا ساين اوټ بٹن پکې به هم پکاري نو زه رالم اکټیویټي دا او رالم سپلیش اکټیویټي دا صحیح ده نو په سپلیش کې موږ څه کړی دي په سپلیش کې د دې کې ډایرکټ ما د اکټیویټي سٹارټ کړی دا لینډینګ اکټیویټي خو زه د سکوما چې د دې کې وایم یوزر سیشن منیجر یوزر سیشن منیجر ټیک ده او دا بدلته کې انسټنشیټ کو یوزر سیشن منیجر از ایکوال ټو نیو یوزر سیشن منیجر او دا د ما کانټیکسټ پاس کو اوس د دې کې ګورم چې if user session manager dot is user logged in کله نه ماته true ملو شي نو بیا وسه کو او else کې هم دا کو
کټ ایلس کې هم دی کنه مطلب چې هغه لاګین نه دی بیا لاړ شل لینډینګ ته خو هغه لاګین دی نو سٹارټ اکټیویټي کوم یو اکټیویټي به سٹارټ کو مین اکټیویټي نیو انټنټ سپلیش اکټیویټي ډاٹ this او مین اکټیویټي ډاٹ کلاس صحیح ده او دا فینیش کو چې دا بیا ناراضي خبره کلیر ده نو اوس بس کی ګوره کدا ز بند کوم دا اپ او دا ز سٹارټ کوم نو د سپلیش ترازی او سپلیش نه پس لینډینګ ترازی خو کدا ز دې نه دا کوم ریفریش کوم اوس ورته ګوره چې کی دې به ډایرکټ زی چرته دې به ډایرکټ مین ته زی ځکه چې پس سپلیش کې دی ګوري چې دا کس لاګډ ان دی او غنه دی او چونګه دا ډیټا خو سٹور ده کنه په شیرډ پریفرنسز کې فلیګ هم ټرو دی نو ته ټرو ملو شي خیال وکړه هغه سپلیش ډیر کم ټایم لپاره ځکه هغه ښکاره نه شو اوس مسله دا چې دا اپ ته کلوز کې او کلاوي نو همیشه هم دا کس لاګډ ان وي لکه دې کې د ساين اوټ یو آپشن پکار دی ٹھیک ده نو هغه به سو مینیو آپشن دی ویل دی زمینی آپشن به ډیسکس وزم چې په دې ځای کې اکثر هغه درې ډاټس وایي چې زه کلیک کوم دې کې د ساين اوټ دغه نن باغه میز د کوچ هغه څنګه جوړیږي هغه د پر وخت په پهله سکه یو د په دې ریسورسز کې موږ سره د مینیو فولډر پکاره دی پیکیج نو په دې باندې رائټ کلیک کا نیو مینیو انډراید ریسورس ډایرکټری جوړ کړه ٹھیک ده او ډایرکټری کې ریسورس ټایپ بس وی مینیو وي او نیم ول هم مینیو ورکو دا اوکے کا نو دا ولله کوم سره یو مینیو ډایرکټری جوړ شو اوس په دې کې نیو menu resource file جوړ کا او دلته ورک لیټ سي my menu status دا خوخی doesn't matter او دې نه یو menu item روشت کو دې ځای پلیس کا ٹھیک ده نو کتره attributes دلته سیټ کې ټایټل ورته ورکا sign out ٹھیک شو او آئی ورته هم ورکو mnu sign out کلیر شو خبره خدا خو ځان له سپریټ منیو ده کنه this is not linked to our activity نو زه بس کوم په مین اکټیویټي کې بس دوه میثډز اوورراید کوم یو دی on create options menu صحیح ده نو مطلب دا زه کوم XML ولا چې کوم منیو ده هغه زه د خپل اکټیویټي سره لینک کوم دې کې به زوم بس پکاري menu inflator پکاري menu inflator is equal to get menu inflator او زه ورته ما چې inflator.inflate د menu سنم دی r.menu.myMenu او دې کې I think چې دا به ورته پاس کې دا چې کوم د دې object دا مطلب د دې د کال کولو طریقه ده او دې نه true هم ریټرن کا کته true نه ریټرن کینو مینیو بستانه ښکاری صحیح شو خبره نو دا به صرف مینیو راشي خدایي کلیک بکار نه کوي هغه لپاره بیا on options item selected چې کوم میثډ دی اب override کو دا کنه مسله 3.1 order slow شوی دی دا راځي ٹھیک ده خو چونکه د دې یو بل میثډ هم کال کولی on options item selected ٹھیک ده نو اوس ظاهر ده چې ما سره یو مینیو ده مطلب یو مینیو آیټم ده نو د سویچ میچ اف ته ضرورت نشته لکه دا به کله کله کېږي ظاهر ده چې زه هم په دې ساین اوټ باندې کلیک کوم اوس که په دې کې نور مې نو بیا به ته ولګېږي چې د آی ډي سره ده صحیح ده دې کې هم یو خو ته ټرو ریټرن کا او اوس بره به څه کوو بره به کس لاګ آوټ کوو نو د لاګ آوټ لپاره بهتر طریقه دا ده چې موږ په دې شیرډ پریفرنسز کې څه وکړو یو میثډ جوړ کړو public void logout user
صحیح ده نو editor dot clear دا څه کار کوي deletes all key value pairs from shared preferences आयन हर से सफाई की ठीक ده او editor dot commit دا بخامخا کال کې دا ورزونه غلطی شوی و چې لاګاوټ شي نو زه د مین اکټیویټي بس بند کوم او چرته بلاړ شم لندن ته به راشو ډایرکټ زه ورته وایم چې څه سٹار خو چونکه زه په دا کې امکانه په یوزر دا خو څه اکټیویټي وغیرہ نه ده کنه دا خو یو جنرال د جاوا کلاس دی نو دا به زه د کانټیکست په تھرو کول کوم context dot start activity new intent context او کوم ځای ته به زما landing activity dot some dot class صحیح ده او context dot finish په calculation کنه بس finish په ما غځي کې کار کوو دسی وکړو چې کله کلیک شي نو user session manager dot log out user او سوکا دا finish means چې کوم دا current activity دا به ختم شي او الته بلند شو دا ولې کو چې کزه بیک کوم چې واپس دې زد نه راځم پوینټ کلیر دی نو اوس بس کیږي اوس به ډایرکټ لاړ شم چرته ان دې مین اکټیویټي ته براشم او سوق لاګین دی علي دلته ټیک شو دا فینیش ما زکه کال کړی دی کنه زکه چې زه د مین راځم دلته نو کدا زه کال نه کوم او زه بیک پریس کوم زه واپس حالت لاړ شم مین ته حالانکه خو لاګین شوی دی لاګ آوټ شوی دی کنه یو کوېسچن دی زوړ کی کوم ځای یوزر سیشن مینیجر ډاټ جاوا چې موږ جوړ کړی او دا موږ څه لپاره جوړ کړو دغه بیسیکلی موټول کار شیرډ پریفرنسز سره کړی دی هغه شیرډ پریفرنسز ویل زموږ دلته سٹور کړی شیرډ پریفرنسز څه کوي هغه ډیټا لوکلی سٹور کوي د یوزر په موبایل کې ان د فارم اف ان XML فایل ټیک ده نو موږ څه کړی دي کله چې دا اپ ز لانچ کوم ټیک ده او زه یو کس لاګ ان کوم لکه لیټ سي ما لاګ ان کو کاشف او دا راغه پاسورډ دی ټیک ده او زه لاګ ان کلیک کوم نو دا به لاګ ان شي کنه خو چې څنګه لاګ ان شم نو لکه سات د لاګ ان اکټیویټي کولو کو کله چې زه لاګ ان شم نو چې کوم ماته واپسی کیږي یوزر آبجیکټ ملو شي بیسیکلی چې کله زه لاګ ان شم نو زه دې نه څه واپس کوم زه دا یوزر مکمل انفارمیشن را واپس کوم ان د فارم اف جیسن چې لکه دا کس لاګ ان دی او بس شته او دا مکمل انفارمیشن دی نو دا انفارمیشن هم ته د سرور نه رالو کنه نو زه سو کما زه دا نه د جاوا آبجیکټ جوړ کما او د یوزر سیشن مینیجر آبجیکټ جوړ کما او دا یوزر ورلور کوم چې لکه دا یوزر والا او د ځان سره لوکلی سٹور کا کریټ یوزر سیشن دا څه شی دا میتھډ دی کنه دا کلاس د دې کلاس نو په دې کې ما څه کړی دی کریټ یوزر سیشن نو ایډیټر څه کار کوي په دې شیر پریفرنسز کې ډیټا پټ کوي سٹور کوي پکې نو زه خو په ټول نه پهله دا کوم چې دا یو بولین چې لکه ټرو یوزر لاګډ ان شو ٹھیک ده او هغه نه پس دا کې څومره ډیټیلز دی هغه ز سٹور کوم په دغه کې په شیر پریفرنسز کې دا ما سټیټ کړو څنګه سټیټ مطلب دا جاوا کلاس مو ته نو جوړ کړو نو ځکه خو اوس د فائدہ معلومه شو نه لکه موږ ټول د یوزر منیجمنت دی زنه کو چې کم کس لاګین دی دا انفارمیشن روچته وا هغه بیا زه ګورم چې دا لاګین دی کنه دی او هغه بیا زه لاګ آوټ کوم په دې ځکه نو د سره دا وشي چې دا سره یو سنټرلایز کې دا ټول کوډ راشي
اوس چونګه زموږ اپ خوړو کې دی بعض اوقات غټ اپس وي او دا یوزر ماته بار بار پکاريږي لکه د شاپینګ کوي ټیک ده نو دا اړ بیا زما پکاري یا زه د پروفایل چینج کوم یا خپل پروفایل اپډیټ کینو بیا به زما د یوزر آی ډی پکاري نو زه به سو کوم سیمپلی وکال کوم لکه چې get logged in user چې کوم کس لاګین دی دا انفارمیشن راکو بس اپ د ډسپلی کا او پکې اډیټینګ کو بیا ته اپډیټ کا صحیح شو نو چې تا په یوزر کې کوډ کړی دی نو کته ته ضروري هغه کوډ به بیا بار بار پکې نو هغه د پرونه دا کلاس جوړ کو یوزر سیشن یې زوم ټول کار بس په یوزر کې کیږي صحیح شو نو دا کس لاګین شي نو مزه د انفارمیشن ما ځان سره سٹور کو هغه شیرډ پریفرنسز فایل کې او زلاړه مچرتا مین اکټیویټی دا صحیح ده نو بل کار ما دا کړی دی چې کله دا سپلیش راشي لکه لټ سه دا کس لاګین شو کاشف صحیح ده نو اوس ما سره کاشف لاګین دی او دا اپ ز کلوز کړم ٹھیک ده اپ ما کلوز کو زه واپس رالم نو دی به ډایرکټ لاګین وی نو زه خو په د سپلیش په تر رالم کنه خو په سپلیش کې ما سو کل ما دلته وکتل چې if user session dot is user logged in او هغه دی نو دې میثډ کې موږ څه کتلی دي is user logged in هغه چې کوم هغه boolean value دا shared preferences dot get boolean user logged in نو هغه ماته true ملو شي صحیح ده نو زه هغه ډایرکټ مین اکټیویټی ته راشم اوس چې مین اکټیویټی کې کله زه هغه دغه کما ساين اوټ کما نو زه ورته سم یوزر سیشن ویر ډاټ لاګ اوټ یوزر لاګ اوټ کنه لاګ اوټ کې ما سکړی دي ما هغه ټول ډیټا کلیر کا هغه چې کوم فایل دی نو هغه چې کوم آی کې هغه بولین دی هغه ملاړو بس لاړو کنه ختم شو نو بیا هغه ما ته ډیفالت ویلو چې نیکسټ ټایم راشم نو ما ته فالس راکړي صحیح ده پس پلیش کې پس پلیش کې زه دوباره ګورم چې لکه یوزر لاګین دی کنه دی نو هغه ماته دلته کې فالس ملو شي نو زه واپس بیا لندنګ ته راځم نو په ټول کې څه پوه شوس تمام بس ډایرکټ ما دغه کې شیر پریفرنسز سلور لایس کلاس مې څه په جوړ نه کوم څه د یوزر سیشن مانیجر ډاټ یوزر شته جوړو ګوره تا په لاګین کې جوړ کو کنه دې کې تا سلور لاینز ولیکل اوس دغه لینز به بیا ته په مین اکټیویټی کې بیا پکاريږي چې هغه کستر وشه دي چې کوم لاګین دی بیا چې کله ساين اوټ کې بیا به دغه ضرورت وي نو هغه ته بیا بار کوډینګ کې نو کنفیوژن ختمول لپاره موږ دې ځکه دا کلاس ډیفاین کړی دی چې موږ پراپرلی صحیح طریقې سره دا مینیج کو صحیح ده نو ټول لاجیک موږ په دې ځکه لیکلو خیر دا لک ټایم خدا ما په خپل په ودرو اټمپټس فیز د کړو دا چې اوس لګیا ما خدا ما په دې ټایم ور کړو دی لمه ټیک ده کم از کم یو هفته ما دې ور کړو ما چې دا د څه کم چې دا په یوزي کې شي دا ټول کوډ مخې و مام د څه کول چې لاګین کې اوس ګوره لاګین کې هم زما دا یوزر په کار دې کوم بیا ما کوډ کولو پس پلی شو بیا ما ټول کوډینګ کولو اوس اوس کوم تیار میثډ کال کوم بس آبجیکټ او دا میثډ هغه ټول کوډینګ بار نه کوم ها دا ټول کې سی ټیک شوي اوس کې صدا دا چې کم کس لاګین دی چې دا ټاسک هم دې ځکه ښکار شي نو سکه وایو کنه سبا دې پریو بس ته صحیح ده نو بس سبا به ان شاء الله دا ټاسک بروچت کو او په دې دغه کې به ډسپلی کو لیست ویو کې او د ډیلیټ آپشن وکي هم واچو دا اپډیټ وکي هم واچو چې بس دا ټول اپریشنز دغه شي صحیح ده خو اصل کې دا یوزر مینیج کول هم موږ ټول ټایم هغه باندې ځای تقریبا زه به دا کوم کلاس نه جوړ کړم